که ستا ډولۍ زموږ د کور په لاره باندې راغله قسم د یاره زهر درته خورم په دروازه کې دا ظالمان به ټول رازوړم د ګریوانه کړمه انسان به جوړ شم نامه به دې روښانه کړمه ستاسو چې چرګ مړ شي ټول قوم په احتجاج کوي زموږ د غره په شان ځوانان مې خو څوک غږ نه کوي که په یو چا پسې د ټول عمر بیمار هم شوم خو تعجب دی په ډېر کم وخت کې په لار هم شوم بلال صاحب دغه د ملګرو په غوښتنه بل غزل چې د دې خلکو د لاسه جړېدم په دروازه کې د دې خلکو د لاسه جړېدم په دروازه کې او دې خلکو ودرولی یم د غم په دروازه کې که ستا ډولۍ زموږ د کور په لاره باندې راغله که ستا ډولۍ زموږ د کور په لاره باندې راغله قسم د یاره زهر درته خورم په دروازه کې ډېره مننه که ستا ډولۍ زموږ د کور په لاره باندې راغله قسم د یاره زهر درته خورم په دروازه کې او چې دوه زامن غبرګ په صندوقو کې ورله راوړل چې دوه زامن غبرګ په صندوقو کې ورله راوړل په مور به یو خامخا ماتم په دروازه کې ډېره مننه چې دوه زامن غبرګ په صندوقو کې ورله راوړل په مور به یو خامخا ماتم په دروازه کې او په چا باندې مین ومه بې حده مې اوسکلي په چا باندې مین ومه بې حده مې اوسکلي په پټو سترګو تلمه زنګېدم په دروازه کې او نجیبه شوم بېواره په ما ګرمه خوله راغله نجیبه شوم بېواره په ما ګرمه خوله راغله او نجیبه چې مې ولیدې یکدم په دروازه کې ډېره مننه دغه نظم دی زوړ نظم دی فریاد چې زه کار له نه ځمه دادا ما پرېږده سکول ته ځمه زه کار له نه ځمه دادا ما پرېږده سکول ته ځمه او چې ناروا کارونه ورک ټول د جهانه کړمه قتل و غارت او غلا ډاکې به ټولې ختمې کړم او انسان به جوړ شمه نامه به دې روښانه کړمه چې زه انسان شم بیا څوک به خوري پردي حقونه او هر څوک به پوه شي څوک به نه کوي قتلونه ټوپک به وسېځي د امن به کوي غږونه دا دنیاګۍ به د جنت په رنګ ودانه کړم او انسان به جوړ شم نامه به دې روښانه کړمه مننه چې سبق پرېږدمه دادا مصري خانې له به ځم چې سبق پرېږدمه دادا مصري خانې له به ځم خو د انحصاره نه یم زه د بل قبضې له به ځم او د تنقید تنه به دمه شمه نشې له به ځم د مستقبل کوټه به ستا د لاسه ورانه کړمه انسان به جوړ شمه نامه به دې روښانه کړمه او د بم بارودو د لوګو نه به پښتون خلاص کړم د ځان وژنو خودکشو نه به پښتون خلاص کړم د وړو لویو حدیثو نه به پښتون خلاص کړم پانوس د امن به دنیا کې ویزانه کړمه انسان به جوړ شمه نامه به دې روښانه کړمه ډېره مننه او چې زه انسان شم هېڅ څوک به فریادونه نه کړي څوک به د امن په نامه نور جلوسونه نه کړي او زما دا قوم به جړاګانې ویرونه نه کړي دا ظالمان به ټول رازوړم د ګریوانه کړمه انسان به جوړ شمه نامه به دې روښانه کړمه ډېره مننه دادا ته سوچ وکړه دنیا نه څه بلا جوړه شوه دادا ته سوچ وکړه دنیا نه څه بلا جوړه شوه ټول د یو بل د وینو تږي شو غوغا جوړه شوه او خلک قتلیږي د دنیا نه کربلا جوړه شوه دا د سر خلک به په خپلو کړو پښیمانه کړم او انسان به جوړ شم نامه به دې روښانه کړم او دادا هر څوک به د ژوندون په مطلب پوه کړمه دا ټول ولس په کتاب او مکتب پوه کړمه دا بې ادبه به زه ټول په ادب پوه کړمه او نجیبه دا خلک به ټول ځان ته حیرانه کړمه انسان به جوړ شمه نامه به دې روښانه کړم ډېره مننه د غزل څه شعرونه دي بلال صاحب چې دلته تنکي تنکي ګلان مرې خو څوک غږ نه کوي دلته تنکي تنکي ګلان مرې خو څوک غږ نه کوي او تیاره ژوندی د چراغان مرې خو څوک غږ نه کوي ډېره مننه ستانه بچي ټول ناجایز فرمایشونه وکړي ستانه بچي ټول ناجایز فرمایشونه وکړي او زما بچي په بیابان مرې خو څوک غږ نه کوي او مننه ستاسو چې چرګ مړ شي ټول قوم پرې احتجاج کوئ ستاسو چې چرګ مړ شي ټول قوم پې احتجاج کوئ زموږ د غره په شان ځوانان مرې خو څوک غږ نه کوي او د پنجابي په وطن امن دی ګډېږي هغوی د پنجابي په وطن امن دی ګډېږي هغوی پښتون د سولې په ارمان مرې خو څوک غږ نه کوي او ډېره مننه چې ستا د کوره مرغۍ ورکه شي ته شور جوړوې چې ستا د کوره مرغۍ ورکه شي ته شور جوړوې او کاپیه په تور زندان مرې خو څوک غږ نه کوي ډېره مننه چې ستا د کوره مرغۍ ورکه شي ته شور جوړوې کاپیه په تور زندان مرې خو څوک غږ نه کوي او ستا د انا د تسلیت دپاره دومره کوي چې ستا د لاسه نجیب خان مرې خو څوک غږ نه کوي ډېره مننه نور را سره هم څه شریک که نجیب خان ځکه چې بلا ملګري اکثر غوښتنه کوي نجیب دې بیا په شیشه رانوستو نو نور هم ورسره څه شریک که یو جهان مننه دا بل غزل دی چې زه د خپل هر ګناه په خپله ذمهوار هم شوم
زه د خپل هر ګناه په خپله ذمهوار هم شوم او ما که توبه وویسته یاره خو په دار هم شوم ډېر ښه دی چې ستا د نوم سره مې دواړه شونډې وسپړدلې چې ستا د نوم سره مې دواړه شونډې وسپړدلې که په خندا شوم د ناکامه خو ازار هم شوم او ما د خپل ځان بیه د ځان سره په خپله وکړه ما د خپل ځان بیه د ځان سره په خپله وکړه د دې رنځور وجود په خپله خریدار هم شوم او زه د پیمخو په خبرو باندې تیر وتمه بلال صاحب زه د پیمخو په خبرو باندې تیر وتمه که ډېر هوښیار شوم خو وروسته توبهګار هم شوم او که په یو چا پسې د ټول عمر بیمار هم شوم که په یو چا پسې د ټول عمر بیمار هم شوم خو تعجب دی په ډېر کم وخت کې په لار هم شوم او نجیبه زه په خپلو کړو باندې پښیمانه هم شوم نجیبه زه په خپلو کړو باندې پښیمانه هم شوم ستا د انا د ویښولو نه قلار هم شوم ډېر ښه دی ډېر ښه دی ډېره مننه دي مهرباني ګرانو مینوالو د نجیب نه دغه ښایسته غزلونه او نظم تاسو واورېدو او امید لرم چې تاسو به ترې بالا خوندونه اخیستي وي نو تر برې خپرونې پورې موږ له اجازت راکړئ په لوی الله مو سپارم